مینوالو په ثواب کې په توجه باندې چې کوم قاتل حمله کړې وه، عزتمند هغه ټول حقیقت معلوم شولو چې آخر ولې په ده باندې حمله کوله او څومره پیسې یې اخیستې. هسې مینوالو ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. موږ دا ویډیو تر آخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو کوچرې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي ولې چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهربانه وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلیک چینل ته سره سبسکرایب کړئ. خو کې اوسه د ډلې نشان وه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمند تاسو ته یادوي چې په ثوابۍ کې نن د مفتي ستاحاجي صاحب بیان و چې دغه د بیان په دوران کې موسی خلک چاقو راغستی دی او د مفتي ستاحاجي صاحب په سینه کې یې خښ کړی دی چې مینوال د تېنه ځان لاس کوښو د بېغزار کړی و چې د هغې نه بعد عزتمند د کلو خلکو مفتي ستاحاجي صاحب راغستی دی او د شاه منصور هسپتال ته یې وړی دی. مینوالو الله تعالی هغه روغ جوړ کړو او د مرګ نه بچ شولو. خو مینوالو دغه موسی خلک بیا د ده کسانو نیولی او ورته ویل چې شبه موږ ته ټول حقیقت بیان کړه چې دا تا آخر ولې وجلو. عزتمندو چې په چاقو باندې په چا باندې غزارو کې دا خو د مرګ غزارونه دي چې په کوم ځای باندې ولګېدلو. عزتمند په دې جسم کې داسې نازک ځایونه هم دي چې معمولي غوندې ولګي نو انسان تینه مړي ژوندی تینه نه پاتې کیږي. چې د څنګه مفتي ستاحاجي صاحب په سینه کې چاقو خښ کړی و، یعنی دا د یو مرګ غزار و. الله تعالی هغه الله تعالی هغه د ژوند لیکلی و، الله تعالی نه وجلو. مینوالو ټولو ته عمده کوي کې خاص کوم چې په دواګانو کې یا ساتي چې الله تعالی وله ډېر عمر وله ورکړي، ځکه عزتمند چې اسلام خوري ښه کارونه کوي. زموږ د سې عزتمند تننه زه معلومات د دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کوي. خاکې او سره د ټلې نشان وښایي چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.